أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الله پاک فضل و کرم سرا من يوزل بيا الله پا توفيق سرا قرآن تكينا سو درسو نن مون شروع کو نولسم تاریخ ته د اکتوبر شروع هما د 8 اکتوبر نه کله و د مطالعه دی لپاره قران د الله اخیری کتاب دی چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې راغلی دی الفقه الاکبر کې امام اعظم امام ابو حنیفه رحم الله علیه کې چې ول قران او کلام الله تعالی قران مجید د الله کلام دی د خبرې دی فل مصاحف مکتوبون دا مصحفونو کې لیکل شوی دی و فی القلوب محفوظ او زړونو کې دا محفوظ دی و علی الالسن مقرون او په ژبو باندې دا لوستلی شي او په نبی صلی الله علیه وسلم باندې منزل هغه رالیږلی شوی دی د صفحه 25 کې دا تعریف دی کړی دی د قرآن مجید نور تعریفونه موږ ته یاد دي استادانو کړی دي سورة الفاتحه دا مکی صورت ہے کشاف لکی او قول پکے سوک دا کئی چی دا مکیم دے او مدنیم دے سوکوی چی مکہ کم نادل شئی او مدینہ کمو بحث پی کور اس تو او سید آدے چی دا مکی دے پس دا سورت المدثر نا نادل شئی دے معلم التنزیل کی لکی علامہ بغوی لکی چی دا مکی دے اکثر مفسرین دا خبر کئی چی دا مکی دے مجاہد وی مدنی دی اسوک وی چې دو پیری نادل شوی دی خو اول قول صحیح دی چې دا مکی دی ښه مکی هغې صورت ته ویلی شي چې د هجرت د مدینې نه مخکې نادل شوی او مدنی هغه صورت دی چې د هجرت د مدینې نه وروسته نادل شوی امام قرطبی لیکي چې اجمعت الامتو د امت اجماع ده دا په دې خبره چې فاتحة الکتاب دا و آیتونه دي او سوگو چی شپکز دین آغا روایت آغا قول شاز دے شاز ادیتوی اصب والمسانی ویلی شیر دے امام ابن حجر لگی ندا دلیل در دے خبر چی دا مکی صورت تے او جمہور امدغوی امام مجاہد وی دلتا آغنا کمزور روایت نقل دے سب المسانی پا آغا آیت کے نادل شیر دے آغا صورت کے جاغا صورت الحجر دے وغا مکی دے خواہ نفیدل علا تقدیم نزول الفاتحہ ندلیل دے دا چھ فاتحہ مخ کے نادل شوئے دے برحان کی زرکشی لکی اتفاق تے دا علماء چھ قرآن کے 114 سورتوں نے دی اول داغی فاتحہ دا و آخر داغی الناس تے اس بنیادی خبر دی مخ کے یا بشیو یا بنی شوئے ہو حوالو سر حضرت آخر تبیمہ امام بیزاوی ملکی جی صحیح قول دا دے چی دا صورت مکی دیکھا امام قرطبی بیا لکی چی اختلفو احیا مکیتن ام مدنیا اختلاف تیو پدے کن ابن عباس قطادا ابولالیا و ریاحی ابولالیا ریاحی دی دا ٹھول داوی چی دا مکی دے ابی آکا خبر لکی کم چی ابن حجر لکلے دے مکی و مدنی نہ بحث دے بسائر زوی تمیز لکی بدی صورت کے ناسخ و منسوخ نشتہ دے پا کم صورتوں نے کچھ ناسخ و منسوخ نشتہ دے ناغدری سلوی صورتوں نے دی صورت فاتحہ پاگی کے دا نمونہ دے دی صورتوں گن نمونہ دی دے صورت الفاتحہ تفسیر سالبی و امام رازی لکی چھ اعلم انہا زہی صورت لہا اسماؤن کسیرہ دی صورت دیر نمونہ دی ادیو صورت نمونہ چڑی رہی کنا دیو سیز نمونہ چڑی رہی کنا تدلو علا شرف المسمع اگر دیو اگر سیز سچی نم دے کنا دیو پا شرافت بانے دلیل دے کسرت الاسماء تدلو علا شرف المسمع نروح المعانی دے دویش نمونہ لکی لی دی مجدودین فیروز آبادی دے تقریباً 30 نمونہ اگر یاد کر لی دیر شو پورے
امام صالحی د دې صورت لس نمونه لیکلي دي. امام رازی امام قرطبی دواړو دولس دولس نمونه لیکلي دي د یو بل نه عدل بدل لی سمه چې امام تعالی وکړه. زمونږ استاد شیخ سید عبدالسلام رستمی رحمه الله هغه فرمایل په خپل درس کې 2008 درس کے ساتھ کے دائی ویلیو ما دلی کری دان سر داغی کاپیاں نما دا درس ٹول لکلے دے سخبل مطالعہ دا سداغی آغی دا صورت نم دا خبیا پا حدیث مرفوع کی راغی لیا با قول دا صحابی یعنی حدیث موقوف پا یا با قول دا تابعی نم دا غی سلسلہ کی زمون والی سے بیا خبل کتاب علوم القرآن کے دے نمونہ نقل کر دے دی صورت ناول پا دے کہ صورت الفاتحہ دا توقیفی نم دے دا دے توقیفی یعنی اللہ دے دے ویلے دے حدیث کے دا موجود دے فاتحہ صورت الفاتحہ او فاتحة الكتاب او فاتحة القرآن دا درے والا نمونہ دیتا غستیشی صحیح البخاری حدیث 756 نمبر او بعدہ بن ثابت وی سامت وی سامت چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الكتاب چاچے فاتحہ مانز کیوں نے بھی نمون دے ہونے شو نالتے ہو تو گو رہا فاتحہ تل کتاب ہو لے امام صالح بھی لکی چھے فاتحہ تل کتاب ہو تا پدے ہو جو ہوئی چھے قرآن کو لوگ کے ندا لستی لیشی اور چاہتا چھے خودا نہ کیا اول فاتحہ بلو لے مانز کے چھے خیرات شروع کیا نا اول بات قرآنی سا فاتحہ بلو لے دا تبرک و تیمون دا پارا دا دین افتتاہ کی گی کہنا عمدہ کا وجہ تسمیہ بے امام رازیم لکھ گلے ادا وجہ تسمیہ تیبیان کے شیخ رحمہ اللہ لکھ گلے اگر پہ یوٹھے کے اضافہ کرے نمونہ دا صورت دیر دی اور دی دیر شوی دی تا صبح تنگے گئے بنا درس پہ تفسیری درس پہ باتے ہوا نکی دی ہی جڑر ٹیم ہو لے گی لبزی مانے خب بس روجہ کی کھی گی منڈے پاکی خالے کوئی بس آگے کے نشیخ رحمہ اللہ لکھی فاتحہ تا فاتحہ ولی فاتحہ کل اولو دے ولی شکنہ پا دے بانے ابواب دا خیر دروازے دا ٹولے کل اخیر ٹولے کل آئیوی گی لکا عقائد اسلامیتا ننوطل عمال صالحہ دینیا و اخلاق حسنہ سنیہ ٹول پا دے پرانستی لکی گی پا دے کی خودلی کی گی پا دے کی خودلی دکھا دو امنم ندے سورة الحمد الحمدو الکشف و البیان کی لگی ذکر چھ پدے کے ذکر دا الحمدو دیکھنا شروع کی دا سوائے الحمدللہ دو امنو میں دا دیکھا امام رازیم دا غوجہ لکلے وَسَّبَبُ فِيهِ أَنَّ أَوَّلْهَا لَفْزُ الْحَمْدُ سورة العراف انفال و توبہ پدے کم یو الحمد حمد بھی ذکر دے تیبیان لگی دا اول سورت دے تیبیان دا شیخ صاحب کتاب دے آئی دا اول سورت دے چھ الحمدللہ نشورو دے در امنم دا دے سورت السوالات تے دیکھا حدیث کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاہ اللہ فرمائی لے حدیث قدسی دے قسم تو السوالات بینی و بین عبدی نامون سے دے داما دا خبال بندہ پامینس کے تقسیم کردے دے نیم نیم زمان دا بندہ دا پاراغسی دے جی پدے منزے کے غوڑی کلج زمان بندہ ہوئی الحمدللہ رب العالمین اللہ وی زمان بندہ زمان حمد بیان کو اور چکلہ بندہ ہوئی الرحمن الرحیم ناللہ وی زمان بندہ زمان سنا بیان کرام اور کلہ چی بندہ ہوئی مالک یوم الدین ناللہ وی زمان بندہ زمان مجد بیان کرو کلہ چی بیادی وی ایاک نابدو وی ایاک نستائین دے دے اللہ فرمائی حازہ بینی و بین عبدیم دا زمان و زمان دا بندہ پمینس کی دے اگر دمائی عبادت بگئی کنا اور زب بندہ لاغصور کم چی دے غوریم بیا چھے بندہ ہوئے اہدنا صراط والمستقیم صراط والذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم والضالین اللہ فرمائی چھے ہذا لعبدی دا زمان دا بندہ دا پار دی اور بندہ دا پار بزاغ سکوم چھے دے غواری صحیح مسلم حدیث دا 395 میں دا یہ حدیث حوالہ دا الکشف والبیان کے امام صالح بھی لکی چھے دا نم تواتر سر راغلے دے چھے اللہ دے لے دا نم ورکڑے دے خان سورة الصلاة اور دینا بغیر مون نہیں کی گی شیخ رحمہ اللہ لکھی تے بیان کے سورة الفاتحہ تا سورة الصلاة پا دے وجہ ہوئی چھے دا پا مونس کے شرط تے کنا یا صلاة پا لغوی معنی باندے دعا پا دے کے بندہ غوڑی اور دا افضل دعا دا سلورم نم ندی سورة سورة ام الكتاب دے
ام مور ته ویلی شي کنه د کتاب مور کتاب ټول دیتا ور ټولیږي قران دیتا ټول ور ټولیږي یا مخکنی کتابونه ټول دیتا ور غونډیږي صحیح بخاری حدیث ته 7404 ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ام القران ام القران ان سوره الفاتحه هي سبع المسانيم دا غوایتونه چې بیا بیا لوستی شي والقران العظیم درې نمونه واغسته ها دا سبع المسانی دی دا القران العظیم دی دا ام القران دی الحمد لله سوره الفاتحه ام الكتاب و ام القران دی ته ولي وي ام الكتاب و ام القران یو زو لیکه ها اوس پسې بلم ندی دا غرازی ځان ځان ندی په یو کې حساب کې ځکه چې قران د دینه شروع کیږي کنه هر رکعت کی ودا لستی شي او ام الكتاب ته په دې وجوان دی ام الكتاب ام القران لانها اول القران زګدا د قران اول دی والكتب المنزله دا ټول نازل شوی کتابونو دا غا اول دی ټول علمونه چې دین هغه دې صورت ته ورګرځي لکه بچی چې مور ته واپس کیږي ورګرځي غونډی کی کنه دغه شانتې دا ټول مکه د ام القراوی کنه لکه په ټولو کلو کې هغه اشرف کلی دی عزتمند کلی دی نه دا په ټول صورت کې افضل صورت دی یا د قرآن مقدمه ده په دې وجه ته وي یا د ټولو علومو د بهترو د ټولو نیکو مجمع دی دا جمع دی کنه لکه د سر سرمن ته هغې ته ام دماغ ام رأس وي چې ټول سیزون هغې را کنټرول کړي دي مازغه او هغه سیزون هغې نیولي دي ټول کنه مجمع د حواسو د منافعو ده دا ټول وضاحت امام صالبی لیکلی دی بل نوم د دې سورت ام القرآن دی ما تاسو ته به یو ځای ولیکئ کنه ام الکتاب ام القرآن په دې کې ټول علوم تقریبا ذکر دي نو قرآن چې کوم علوم دي کنه الهیات یعنی توحید په کې ذکر ده الحمدلله کې آخرت ذکر پکې دی نبوات په دې کې ذکر دي نبوات نه دي سلسله د نبوت چې کوم ده ا دې کې ذکر ده هم ته یو شی ثابتیږي خیر ان شاء الله سپاوا کې بني اثبات د قضا او د قدر چې تقدیر د الله په اختیار کې دی الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم دا په توحید دلیل یدل علی الالهیات دا امام رازی لیکي ښه مالک یوم الدین یدل علی المعاد ایاک نعبد و ایاک نستعین یدل علی نفی الجبر والقدر وعلی اثبات ان الکل بقضاء الله وقدره تقدیر د الله په اختیار کې دی او د اخیره د صراط المستقیم اخره پورې لیکن د نبوت او د نبواتو دلیل لکھا نور وجم لکھی بس یو یو سمپل دے ہوئیو امام رازی دا دے بلا وجی لکھلی چھ دا او دولی ہوئی سنن ترمیزی حدیث تے آئی کریتا ام الکتاب ویلے شوی دے خان وقتی خو ام القرآن تا سو دمہ ہوئی کنا احادیث دا دے الحمدللہ ام القرآن و ام الكتاب و سبع المسانی دا سی دے دا تا امام قرطبی لکھی دی بل نم ندیش پاکم سورت تو سبع المسانی دے السبع وہ آیتون المسانی چھے بیا بیا لستی شی خواہ دا بغوی و قرطبی دوار لکھنے دے دا وہ آیتون دی پہ اتفاق دا علماء مسانی لأنها تسنى في الصلاة ليس رب السورة برغولي شكنا أرمان زكي فتقرأ في كل رقات يا مساني وتبدي وجبي چه الله بدي كي خبل زان سنا کرده لكنا استثناها لهذه الأمة دي ممت تباره مستثنا کرده وي دي دا پر ادا زخيرة کرده وخا دا قسينا دي وقتي آقول دوست العظيم دي سورة دا سورة الله دي امت تباره مستثنا کرده وخا امام لکی امام رازی هغه وی چې ګوره سب المسانی ته ولي وی هغه انها مسنا دا دوه دی کنه دوه دی نیم د رب دی نیم د بنده دی ٹھیک شو سمیت مسانی لانها تسنا فی کل رکعت من الصلاه دا په هر رکعت کې بیا بیا ویلی شي درم سمیت مسانی لانها مستثنات من سایر الکتب دا ټول کتابونو نه مستثنا ده وي
سلورم واجا سميت مسانيه لانها سبع ايات و ايتون دي بقي كل ايات تعدل قراءتها قراءته سبع سبع من القران ار ايت سي كم دينه القران دو مي برابر ده اول بينزم واجا ليگي چي دا و ايتون يودي جهنم دروازي وودي پوجي فمن فتح لسانه بقراءتها غلقت عنه الابواب السبعه نسوک جے پدے کہ یو آیت لولی ناغنا بدا جہنم یو دروازہ بندو لیجی دادے یو قول لی کلے دے آدے کہ اللہ خپل سنا بیان کرے دا امام رازی لی کلی خام دلتا کہ تدبر قرآن و داغو استاز آگی یو قول غلط اختیار کرے دے آگے جے مسانی دا مسنا جمع دے کنا دا مسنا جمع نے دا المسنات جمع دے دا غی معنی دا بار بار دہراول و تکرار دے اسیس کول نا غی جا دا مسنا جمع دے دا دے نبی آغا وہ گروپون دا سروتون مراد دی دا قول دا غی خطا دے اوم نم دا دے سورت چھ دے سورت القرآن العظیم دے خام صحیح بخاری کے حدیث نمبر 4474 کے دا نم موجود دے ہیا سبع المسانی والقرآن العظیم اللذی اتیتو ہوں نا سبع المسانی دے دا قرآن عظیم دے خوا گرہ صرف فاتحے تے قرآن عظیم بھی لدے دم رہ دے شان دے خوا عزت مند دے دم رہ بوچھتا مرتبہ لے اللہ ورکردہ اور دا خبرشتہ دے پالف خل اکبر کے جو قرآن دا اللہ باز کلام دا باز مقابل کے اگر غور دے اللہ اللہ ترجیح ورکردہ کل کل ہوئی چھ پاگی کسی ذکری ناغا غور رہی اور کل کل بل ذکر اسی ذکری ناغا داغی بلنا غور نہیں لکا ابو لحب ذکر دے قرآن کے نا ابو لحب غور سڑے نہ دے کنا ناغا دا فاتحے مقابلہ کے داغی مرتبہ کم دا دا مثال الفقہ الاکبر کشتا دے نو سورت القرآن العظیم تولی امام قرطبی لگی چہ دا قرآن طول علوم پا دے کے جمع دی متضمن دی دا اللہ سنا دا پا کے بندگانو تا دا عبادتو دا اخلاص حکم دے پا دے کے دی دا عجز اعتراف دے چھے اللہ استا دے امداد نبغیر مقصن شکولے دی اللہ تا پا دے کے پریاد کی دا طول سیزونا دا دی سورت اجتحادی نمونو کے سورت النور اتم دا دے نم دے البحر المحیط کے امام ابو حیان اندلوسی لکلے دے دیو تا اجتحادی ویلے دے ہو صحیح مسلم حدیث تے پدے باندے صحیح مسلم خوا ابن عباس ویش جبریل امین نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر ناس تو دیکھے آواز دا برنا ہو رہے دے شو نصار پورتا کو نوے فرمائل چہاز آباب من السمائے دا دا اسمانیو دروازہ دا جبریل دا ہوئی خوا نن رز دا دروازہ کلوش و مخ کی چتدان دا کلوش ہوئی حدیث صحیح حدیث تیرے صحیح مسلم 806 داغی نیو پر اختر اکودشوا داغی دروازے نخا جبریلوی داغ پر اختر اچھے نن رز ازم کے طرح کشوا مخ کے چرے نن طرح خطلے نن طرح کشوے نسلامی اوکو او داغی پر اختی ہوئے اکم چرا کشوے اونے اب شیر بی نورینے اوتی تہوما زیر واخلا پا آغی دو نورنو باندے چاگاستان مخ کے حس نبیلنی دی ورکڑے شوے یو نور فاتحة الكتاب دے بل و خواتیم سورة البقرة او اخیرے آیتون رسول البقرة دا چھ سوک لولی ناغیل با اللہ داغ عجر او داغ سیزو نور کئی نور دے کنا سورة النورم دے تبیلی شی دا پر اختیو دا نمور کردے اللہ پا حکم بے ورکڑی روح المعنی لگی نور تذکوی چھ دے سر بندہ کی نور خکارے کی گی کہنا ضرور نو سر روخانے کی گی دا اللہ جلال و دا قدر و دا رو پزل کی کی نہیں خوا اعظم و صورتم دے دے ویلی شوی دے لوی شان والا صورت خوا صحیح البخاری و فتح الباری کی دائلی کلی دی ابو سعید معلا رس رازی دے پا فضائلو کے خوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبی تاتا زو نخیم یو لوی شان والا صورت تا دے قرآن نام یو ولینا نبی وطوی اغدادی کنا الحمدللہ رب العالمین نیبن تین لگی فتح الباری دا غنہ نقل کی دا دے سواب دیر زیاد تے دا نورو آیتون و دسورتون مقابلہ کے خام دا دے اقدر او سواب اگر دیر زیاد تے دے پلستولو باندے فتح الباری لگی جل 854 دے تسورت شیفا و سورت شافیوم ویلی شوی دے خام دیکھے جا کم حدیث پیش کی امام رازی و امام قرطبی و سنندارمی اگر مرسل دے
او چتو تا حدیث موضوعی ملی شوی دی فاتحة الكتاب شفاء من كل سم فاتحة دا کتاب دا قرآن دا شفاء دا دا هر قسم زهر نمدا تعالی علاج در کئی خام دے کے دا غصی زنا خود دے کے یو صحیح حدیث تا دے جاگا صحابہ دا سکسان پا خواتی رشو گا نو تفصیلی حدیث تی رست ہوئے ما آغا سڑی سے چی چلیو ادی پی دم واچو الحمد پی ہوئے آغا سڑی ٹک شو نا دا غینا بیا کسود تو شفاء و شافیاء و تاوی قیاسا نا ٹک دے امام رازی بی سمارزون روحانی دے و سجسمانی گا نا ناٹول پا دیبان خکی گی سورت تو شافیاء بسائر الزوی تمیز کے دا غنم لی کرے دا دے سورت تو رقیاء رقیاء رائع ری قافیے وڑتے دم والے سورت اگر دا دے خواہ ما جوت وقتی اشارہ کولا ابو سعید خدری در انہوں فرمائی دا صحابہ یو ٹولگی اگا سفر کے روانو تردے چھے دا عربو پا یو قبیلہ بانے ورطیر شول دی دا غینا ملمستیا وقت آگیولا سا ملمستیا ورنکڑا دا دغی خاندان سردارون آگا سا شیو چھے چھو آگا دا کوششو کو چھے را دے خشی خپل سا جار پون پیکلی بیا دی دے ویلی دی چھے را تاسو کے کسوک دم اچولی شنو آگی تلی دی صحابیو سر اتلی دی دمی پی اچولی دی کنا قرآن پی ویلی دا سود الفاتحے پی ویلی دا ناغدہ سے ٹک ٹاک شلے کہ تبیو چھتا پر نازاد شو نبیہ والاغی سور گلیم دی چیز تا سو خوشحالے نے والا کنڈک منڈک دے بیزو ورکڑے دے گا نا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لرالے لہو ادا خبر ہے وہ تو اکڑا دویل تک دا چلو کو دا میں واجہ ہوئی تا تا سنگ پتہ ولے گئے دا وما یو دری کاننہا رقیتون تا تا سنگ پتہ ولے گئے دا چیدہ رقیت دم دے بس ما تا سوچ میں اکو پتے کنو جواب نہیں دے ورکڑے بے او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے القادر سب تم تا سے صحیح کار کر لے معلوم پدے کسے بزی راکے ہوئی وَدْرِبُوا لِي مَعَكُمْ سَحْمَا مَعَلَا پکے صحیح سراکے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیاو خاندل فضح کا رسول اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری حدیث ہے 2276 دینا پتہ ہو لے گئے چھے دا سے شہر دم والے صورت تھے دیا اللہ سم نم دے صورت الوافیہ دے مکمل صورت وافیہ مکمل ازنہ ٹھوکا معنی درزی اگا آسان دی کم چکے اشکال درزی ویم بخا دا نم تفسیر سالے بھی لکھلے دے چھے دا صورت نیمولی نشے مانزے کے دا بروغ ہوئے کافی وافی بے بے خام چھے ورگا نیم دے میں اس ہوئے نیم ببل رکھات کی ہوئے ما دا ناجائز دی دا تا ولون صفت الفاتحہ وقرأت فی رکعتین کانا غیر جائز کہ دو رکعتونوں کے ویر ٹکلے کے کانا دا ناجائز دی دا دے نموالے نصف نصف کول جائز نہیں دی امام رازم لگی لی صوفیان بن عینم دا قول لے قرطبی لگی لی او الموسوط القرآنیہ کی ابیاری لگی لینہا وافیتن قرآن کے جکم معانی دی کانا دا آگے دا پر کافی شافی دا شیخ رستمیم لگی تے بیان کے قرآن کی جس دین زمنان پدے کے آگا داخل دے بلنم دے صورت الواقعہ دے بچ کون کی صورت صوفیان بن عیانہ بدے تا واقعہ وے خواہ واقعہ قاب سرا قاف یہ وڑتے واقعہ شیخ رحم اللہ لگی چلے انہا دا سڑے پا عقیدہ کے دا غلطے نا پا عمل کے بندہ دا غلطے نا بچ کئی خواہ ستا اخلاق بدے سرا خستے ہیں صورت الکافیہ کفایت کا ان کے وڑی تے سرم داشتر دادا تابعین و پاقوالو کی دیخوا اسوک پدے کہ روایت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش گئی حدیث پیش گئی سنندار خودنی کی اگا موجود دے اگا بھی ام القرآن صورت فاتحہ چلے ام القرآن عوض و نغان غیر ہا دادا بل صورت عوض دے داغی بدل کی دیشی خود دادا بل چا بدل نشی کے دے ندی ندی چدا بس کافی دا کنا بل سیز دینا نا پورا کی گئے دینے پزورا باندے رگ کر رہے مامی رازی و اما غیرها فلا یکفی عنها نور بل صورت دا دے کفایت نکی دا کفایت کی پورا والی کئی خوا سالبی امام رازی و قرطبی امجموع الفتاوہ کی ابن تیمیدہ ٹھول دا لگی تکفی من غیرها ولا یکفی غیرها عنها شپارسم نم ندی صورت صورت تعلم المسئلہ دے تعلم المسئلہ وڑتے دا سوال کولو طریقہ خید دی صورت کی جلدہ نبسنگا سوال کے تعلیم المسئلہ متخلق ہوئی جو خودہ نگی امام صالح بھی لگی دیکھے اللہ خپلو بندے گا دا سوال طریقہ خی
چاول دا اللہ حمد بیان کے کنے لوی بیان کے اللہ پاک تڑیلوے ترب العالمین ترب بخنہ کون کے تد آخرت دروز بادشاہ مالک یوم الدین 900 استاو ہو گئے اللہ ماو بخی بس ادا سے کہنا آخرت گٹ ہو گوڑا تشہ دنیا مو گوڑا دے کتا تا طریقہ خی تب آول سناو کی نبی آباد آغا دعاو کی اتا تا فلاح طریقے دے کے خورے دے چاول دا گا اختیار کا دا اللہ لوی بیان کا دیتا سورت الکنزم ویلے دے کشاف البحر المحیط دا نملی کلے دے دی نمونو زمانہ دیر ٹائم آغستے دا مونگ یاد کرلو ہمونگ تا حوالی دے نہیں معلوم ہے بس استادانو باوے مونگ لکلے وے نور رہتا پتا نہ ہو چلا کم کتاب کی دی نا یو یو دو دو گھنٹے درے درے گھنٹے خواری موسا روکلا بس اللہ در ازا دا پارا دا غد کتاب پا مونگ مانے حق دے دنیا دا پارا مونگا ٹھول از منڈی وو کنا پا گھنٹو پا گھنٹو پا کلاسونو کے بعد اگر کی اولاد املاگان دان لماتی کو سبت اللہ در ازا دا پارم کو دیتا سورت الکنزوی کشاف والبحر المحیط لگلے خزانے والے سورتو پا دے کے ملغلر دا علم پٹے پرتی دی پوشوے او واحدی لگی چی دا فاتحہ مکہ کے نادل شوا دا عرش تا خزانون نادل شوی دا اسباب النزول کی لگی اور دا روایت من قطع دے خان سنا دے کٹتے شیخ رحمہ اللہ لگی اللہ دا غب قبر انوارو رہی دا مم چی نن سڑیو دا دلہ سیو دیر وقت پس میں در شورو کو بس اول خم خوج جڑل دا شیخ خدای پاکا منگ دا خبرو سلام لار پرے خیدا منگ تے وسیعت کرو جو قرآن بانا پرے رہے دو میں اشتے پاکے چوٹی دالا دنیا سپیرانے جوڑ شیو پیسے بسنگ دیرو دا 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 اور دیر دا اللہ پاک دن فضل و کارمو کو جو منکی ناستو توفیق راکو دا دیر لوی خبر دا نا حضرت شیخ رحمہ اللہ لگی لکونی ہا کنز زکا دا خزانہ دا جمع کون کے دا قرآن ٹول مزامینو لخا دیتا صورت تو شکر اموی امام رازی لگی و روح المعانی لگی چھ دے کہ دا اللہ فضل و کرم و احسان ذکر دے تا تو وہ شکریہ دا کیا کنا اجا ماسر صدیق کما پوئے میں دل درکڑا حضرت شیخ رحمہ اللہ لکی لکونی ہا مشتملتون دا پا دے وجہ تک شکر ہوئی چھ دا شکر اعلام مراتب چی دی کنا دا پا غی مشتمل دا آغا اللہ پاک تا تا پا دے کی خی کنا الحمدللہ دا سری دا شکر دے کنا سورة المناجات متوی البحر المحیط لکی اللہ سرا پٹے پٹے خبرے کول الحمدللہ رب العالمین بندہ مانزے کے پٹ پٹ لگئے اللہ سرا خبری دی دا مناجات تھی کنا الموسوط القرآنی ہے کہ لکی ابیاری سیب لکی دو امجل کے اغوی زکا چھ بندہ پا دے کہ خبر رب سرا خبری کی چھ گرزہ سرا پتا مینیم سرا پستا عبادت کون گوارے ربا بل زمان رب نشتا دے دا خبری دی اللہ سرا تعلق و کانٹیک اغا سرا برقرار ساتل پینزر ٹیما دا وفادار لوز چرا با گرستا بندے ما بل پکے گرزا نمانم ویا کنستعین تمی ربی تبی راکے تبی پوراکے شلوم نم دا دے صورت تفویض دے زواد سرا خا تے فی وی دعا دا البحر المحیط لگی زکا چی دا با یا کنستعین مشتمل لے بندہ پکے زان اللہ تسپاری چرا با زبستا لمن تمہیں زان در غرزو لے دے بسو چھ سرا سرا کے استا بندے ما بل تفویض التفویض زواد سرا تفویض تخلق وی تیفے وی دعا دو نام مخ کے ما سو سو پیرے در سنو کی ویلی لے خواگا اتھینٹک طریقہ باندے نو دا پورش انشاءاللہ نبی آبا تاصل در گویا نن میں سپی دی ما پورا کلے دا طول صورتو نن میں سپی دی لگ کار پاکی رات پاتے دے ان میں دومرہ کتابوں نے روڑ دی دا بہت آچھو ماں سورت و اساس القرآن دیتے ویلے شویلے اساس بنیاد تا ہوئی کنا دا دا قرآن بنیاد دے ہوئی خواہ دا امام رازی لکی اساس ہوتا ہوئی ہوئی اساس عبد الرحمن بابا ہوئی کنا کسا کار دینے دے دین دے عبد الرحمن نور کارون بے وفا دیو بے اساس اخو بس اول وجسد دیتا سورت و اساس ہوئی ہوئی اساس القرآن دا دا صورت اول دا شروع دے دینے کی گئی لیکن سڑے چھ دے اول شروع گئی دا برنے خونو شروع گئی کنا اولان دے اول زی کنی کنا زی کنی کنی دا بم تالا مازغر آکنی چھ اول گورے زان صفا کا مازغر صفا کا گورے اللہ و پیجنا روز تو بتا گئے کلام پسے زی کنا او دے کہ اچت مطالب پراتی دی اچت مطلبونا اگوی دیوی منگ واضح کرزبی ادن نواد حکم صورت کا انشاءاللہ ناغا بنیادی خبر
ته چې د یو سیز استادی کې دغه کې مثال پتو ناول بسړی ته چې دا بجلی ده کنه او دا دیونه نسی هغه بیس بوله جوړه بنیادی خبره کنه او دا دا رو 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 کنه ځان خوګ نه کې په دې سیزو فائدې نقصانات بو ته خنه تا اول هغه بنیادی سیز په دې کې خي بل اشرف اشرف العبادات بعد الايمان هو الصلاه په عبادتو کې اوچت عزت منسز پسته ایمان ناغ مونږ دې نو په دې صورت کې علا کل ما لا بد منه فی الايمان هغه بنیادی سیزونه ضروری دي چې هغه په ایمان کې پکار دي او په مونږ کې پکار دي ایمان او مونږ دا غنه بغیر نه پوره کیږي هغه ته په دې صورت کې خوځي دي دې کې څه خبره تاسو کمزور هم شته دي ټول به ذکر کوو چې تاسو ته علم کرا شي یو سړی دردو په دې راس الور کې واسفل الاضلاع دا ولم لا چوته وي په دې ځای کې شعبی ته وي چیرم لا کې مې دغه ځای کې مې درد دی ناغه دې اساس القران فاتحه الكتاب لولا کنا دا چوب کو په ځان باندې ابن عباس نوی هغه روایت نقل هغه موري دلی د خپل استاد نه تاسو نه ویلو شعبی د ابن عباس عبد الله بن عباس سره درې پر قران ویلو خام درې زړه ناغه ما د خپل استاد نو ریدي دي لیکل شي ان اساس داریو شز بنیاد وی او اساس دنیا مکه اساس د دنیا مکه دا ټول هغه د ورغونډي کی کنه او د اسمان نو اساس چې نه عریبا ده دا و مسمان ده او د زمو کو اساس چې کم ده نه عجیبا ده هغه سفلا ده کنه دا خبره کوي قرطبی او سالبی لیکل دا دا اقوال کمزور سند نه برابرېږي هم نور خبر هم دی پکې ما پرې خودل د جنتون واساس جنت عدن دی او دا نوم دی د نورو د نوم په شان چې وجود مینس دی کنه او اساس د ور چې کم دی جهنم دی او هغه په وما کنده د لاندې په کته جزې دا غنه یو ور راخیږي اساس د خلق چې دی مخلوق هغه آدم دی اساس د پیغمبرانو چې دی نوح دی اساس د بنی اسرائیل یعقوب دی اساس د کتابونو قران دی او اساس د قران فاتحه دا او اساس د فاتحه بسم الله دا کله چې بیماری گئے یا ست تکلیف نه فاتحه وی وای شفا ملایوی گندا خبره خو ټیک دی خدا نور اساسونه تا په کم بنیاد ویلی الحمد خو ټیک ته چې بزان چوف کا ذکر ته يم چې دا خبره صحیح دی پکې خدا مخ کې داغه سند و مضبوط پکاري خدا سے کار نه کیږي سورۃ الدعاء دې دی ویلی شوی دویشتم نوم دا غږه خام ځکه چې په دې کې دعا دا کنه تاسو وای نه هدنا صراط المستقیم درشتم نوم د الواجبه د الواجبه دا ما په اول دل دونه مولي ده نا مخکې ما په علم کې نو استادانو نو ویل نه موږ داغي نه اورېدل بس مطالعه مې کول الله پاک راته بس راخاره کو مجموع الفتاوی کې ابن تیمیه جل 14 صفحه 5 کې لیکل دي الواجبه لکه دا په مونږ کې د دې لوستل واجب دي ها د دې نه بغیر مونږ نه کیږي دا د صورت نمونو اختصار سره کم ملګری چې عادت نه دي ځان عادت کوي زما درس ډېر تفصیلي وګوره پوهېږي تنګېږي ونه نبی بول سلام صبر به پیدا کوي په ځان کې انشاءالله ډېر پیدا به کیږي بنیاد به هم جوړېږي فضائل د دې صورت دا صورت د دې ستاینه په حدیثو کې شوی دا نه ده شوی کنه ایته فضائل وی غوره والی ټول قران غوره دی ابو سعید ابن معلا المعلاوی معلا د دی نیکه نوم دی ها ابو سعید د سعید پلارو چن وسی د معلا هغه ما مونږ کو په جمعات کې نماز ته نبی صلی الله علیه وسلم آواز وکړو نماز جواب ورنه کو زلړم ما ته وی د الله رسول انی کنت اصلی ما مونږ کو تانی دور دل نبی صلی الله علیه وسلم راته وکړه استجیبوا لله وللرسول الله او رسول خبره منه کله چې دا د رسول آواز کې دي دا د آواز کې نه ځه زه بیا نه چې نفل مونځ کینه ماته به چې فرض بیا به نه ماته کنه بیا ماته نبی صلی الله علیه وسلم ته د زو صورت هم د قران چې اعظم صورت ته په قران کې مخ یې دی چې جمعه نوځه د لاس نه ونی ولم نه چې وته نو ماته به چې تاسو خو سونه ویل چې دا اوسه صورت هم اعظم صورت د قران نه او تاسو جمعه نه بوته کې شوې مطلب دا چې لګه ماته درس نه کوي وړ خبره دا که څنګه چللی کنه نو ما ته ویغه الحمدلله کنه الحمدلله رب العالمین دا اعظم صورت ته څه ویجه زب هم بګینو په غنټو غنټو بتا ته زو سبق یمو الحمدلله رب العالمین دا ټول نه بهترین صورت ته کنه اعظم صورت ته هي سب المسانی والقران العظیم الذی اوتیته دا قران عظیم نشه ما درا کړی شوی دی صحیح البخاری سنن نبی داود سنن ترمذی کې دا حدیث نقل لې
عمدہ سے کار چھے کم دیکھا نا عبی بن کعب سرم شوے دیکھا کم چھے ابو سعید معلہ ہوئی کنا ابن معلہ عبی بن کعب ہوئی خرجا عبی بن نبی سلام چھے کم دیکھا خرجا علی عبی بن کعب پدور تیر شوات تو نبی سلام ہوتے ہوئے اے عبی الہ گوی تاتے ہم اگر منس کو دے التفاتو کو جواب ورن کو منزو کو لن لن بیا لڑا نبی سلام تے خبر اکڑا السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ آغا تو علیکم السلام علیکم السلام علیکم اتنی وہ درامی لے جماعت آتا آوازو کو آئی مامون اس کو ناغا تیم دا غیت دانفال دا ویلے دے بی بیا بزر آزم ادا سے بانو کو ما نبی سلام علیکم تے وستادا خو خریتا تا زیو صورت و خیمہ آغا شان صورت نا پا تورات کر آگر نا پا انجیل کے نا پا زبور کے آنا پا دے قرآن کے دے پہنتے صورت وی نگر آگر ہوئی ما تو خیئے گا نا ولی نای دا اللہ رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم تخپل منسنگا کے مان منسنگا شورو کے سوے پکے اگر وزدہ الحمد پکے ویمہ کنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم داغ صورت تے کنا والذی نفسی بیدیہی ما اندر فی التورات ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلوها دردی دازم الوشان دیکھا مو خوائی بس ہوائی تو ندی وَإِنَّهَا سَبْعٌ مِّنَ الْمَسَانِ وَالْقُرْآنُ الْعَظِيمُ الَّذِي أُوتِيتُهُ سنن ترمذی کی ردا حدیث حدیث صحیح دے 2875 نیوز ابو سعید بن المعلا دے بلز عبی بن کعب دے نبی حقین نقل کی فتح الباری چدا واقعی یوزل غسر شوی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقعد لعبی بن کعب ولبی سعید بن المعلا ٹھیک شو دا دو واقعیت تیزان زن لخا دے دوارو سر شوی دی بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اگی استازو اگی پویول دا حدیث نور زیونو کے مشتہ دے موتا امام مالک کم دا نقل دے پائے کہ لیکن معمولی غنطا اضافہ ہو پکے باہر کے خدا غشان تے لکھا اغز پریدما وزلی گیسار شما نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما تاواز دکن ازو پسے لڑما ندائے ما تو ہوئے چل الحمدللہ رب العالمین تراخیر پورے ہو تما طول صورت ہوئے گا نا بل فضیلت تدے سے دے ابو حریرہ فرمائی من ادرک الرکعہ فقد ادرک السجدہ چا رکو لان دیکھا نو در رکات لان دیکھا ومن فاتتہو قرات ام القرآن چاہیں چھ فاتحہ لستل پاتی شو کنا لدن دیر خیر کثیر مانزے کے پاتی شوے دے آتے تیرہ شو کنا استاز پسی ہو نوے اور رکو لان دیکھا رکات خوش ہو خوغ دیر خیر ندے پاتی شوے دے نسونین ترمیزی بل حدیث کے صرف دا اضافہ دا چدا سب المسانی دے دا دا اللہ دا بندہ پر میں اس کے تقسیم دیکھا دا فضیلت دے جابر ہوئی چھے ماں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا آگئی ہوزے لوے وارو بول کول زود رہ دم ماں پہ سلامو کو نو جواب رانکو بیام میں ہوئے نو جواب رانکو بیام میں سلامو کو نو بیا جواب رانکو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاسے دا خبول بعد کامرو تا لڑو ماں جماعت کے ویستنے تا ڈڑا ہوا لہا حال تکینہ سا مڈر خپاو ماں شیر گورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب انہوں کو گورا چھے زمانہ خپا دے کسم مسئلہ شوی دا بس دغ دوران کی زلانہ سو مچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روحتا چاردہ مکڑو نوے ویلو ماں تے مخ کا ادھرے دو ماں تے مخ کا مخا مخ رہتا ماں تے وی علیکہ السلام ورحمت اللہ وعلیکہ السلام ورحمت اللہ وعلیکہ السلام ورحمت اللہ درے دلے میں بھی درے دلے جواب رہا بیاوی لے جابر تا تے یہ صورت ہونا خیمہ چاہتا ہے بہترین صورت تے جب قرآن کی بمارا آگلے ماں تے بولے نا ماں تے فاتحة الكتاب دیکھے نا اور پدے کے شفا دا ہر بیمارے شعب الایمان کے دائلی کے لئے دے سنت کے لئے مجہول راویان دی سنن دارمی کے حدیث نقل لے اگر مرسل لے سنت صحیح دے عبد الملک بن عمر وی داریک دا تابعی دے گورا نیخ پدہ نبی نے نقل کی میں اس کے راوی نشتہ نو دا مسئلہ پکی دا شفاتحہ شفاتحہ دا ہری بیمارے دیکھے بل حدیث تے مستدرک لکلے دے دو زائے نقل کرے دے دو عربان نے خبر رکو زیتا اس دا لن لن بیما اگر وی مال فاتحہ را کرے شے قرآن بانے عمل کے وی حلال دا دے حلال گنے حرام دا دے حرام گنے کنا دے پسے پسے زائے دے نو کفر و انکار مکے وی کنا تورات بانے ایمان انجیل و پزبور پدے لرے آخر کے پکی دا خبر کئی کنا جمال فاتحہ دا عرش تا لان دن را کڑے شوی دا عرش تا حزانون کنا او پسی دا پبل حدیث کم دی دا دے دوالو پسند کے عبید اللہ بن ابی
حمید دے حمید دے اما تروک راوی دے خارا محدیثینو پریخے دے دس خراب عدد توجہ ابل حدیث تا سورے دلے دے چم القرآن عوض من غیرها لادا نورو سورتون عوض دے دا داغینا عوض نشو جوڑے دے دے سنت کے مسئلہ دا دے کہ یہ مجہول راوی دے خلاد سکندرانی محمد بن خلاد بل حدیث پا دے کہ جی فاتحہ دا زخر و علاج دے گا نا شعب الایمان کے دا منگرد حدیث دے فاتحہ تو الکتاب شفا من السم موضوع دا الفوائد کے نقل دے و دیلمی نقل کردے دے گا نا دار قدنی وغیرہ ایوان جرح کردے دا قرطبی ابن کثیر طول لگلے دے چتا مرسل دے و چتا سنگ دے چتا سنگ دے ابل اگا مار چے اگا دا اگا چے ٹک ورکڑو سیز لگتا ستا موئے حدیث اگم دا دے پا فضائلو کے دے خوا صحیح بخاری حدیث 2276 دے چاہا صحابی پہ دم واچو گا نا حدیث صحیح دے راگے دا وجہ تا شفا و شافیہ ویلشے بے دے تفسیر الکبیر طبرانی اگلی کی چی جبریل امین یوزل نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دستا پا دے امت بائن دا عذاب نہیں رہ دم و چی کل فاتحہ نازل شو گا نا زمان رو سبر شو گا نا زکر چی پا دے کی وعیتو ندیو دا جہنم و دروازی دن سوک چی دالولی گا نا دے آر دروازی نبا دے بندی گی ہے یو آیت دا یو دروازی دا پارا بس لاک تے اللہ پا دے بچ گی ادا نور الفاظو کم نقل دے دا روایت تفسیر کبیر کے امام رازم لی کے لئے وقتی ماتا ستو ہوئے دا من گلت روایتو ندی دا روخ دی دا نور الفاظو کم اشتا سالبی کشاف تفسیر کبیر بے زاوی روح البیان ابو سعود و سراج المنیر اللباب دی ٹھول لکلی دی چین القوم اللہ پاک بیو لگ باندے عذاب رولی کی بیو قوم باندے ٹھول بچولت ختم کی نیو ماشوم پا گدا لستو الحمدللہ رب العالمین اللہ غورت کنا ناغین با سلویخ کارد پار عذاب رستو شید آمان گلت روایت تے قرطبی اوبل روایت دلتا نقل کرے چھ فاتحہ دا کتاب و آیت الکرسی او شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو قل اللہم مالک الملک دا اللہ پاک دا عرش تا معلقاتو ندی آل تک زورن دی خوا دا دی آیتو نو دا دی سیدو نو دا اللہ پا میں اس کے سب حجاب و پردن اشتا دے دا قرطبی لکلے حدیث موضوع دے موضوعات کے ابن جوزیم نقل کردے دے خوا دا دا صورت سرا بنیادی خبرے بے اوامر پا دے کہ یو امر دے پا دے صورت کے حکم پا کے دا غدے نواہی پا دے کہ نشتا دے صفات فعلیہ پا دے کہ انعمت علیہم جتا انعام کڑے پاغی یو دے دا اللہ نمونہ پا دے کہ سو ذکر دی شمارے بسم اللہ اللہ ذکر دے الحمدللہ اللہ آگا دے مشکنا تکشو رب العالمین دویم نا اللہ رب دو شو الرحمن الرحیم دو دا شو سلور شو مالک مالک یوم الدین پنز نمونہ دا اللہ پا دے کہ ذکر دی امام رازی اللہ علی کری دی امونگ پخبلہ مشمار لو دا سب پاکے تکرار دے ڈبلنگ دے گا نا ڈبلنگ پاکے مونگ نشمارو دعوی دا سورت صدا دعوی دا سورت اصل خبر صدا دا سورت ٹول لاغی نا چاہ پیرا چھوڑ لی پاکے دلیل پیش کی داغی منون کی دا پارا جنت زیر ور کی داغی نمنون کی دا پارا دا آخرت یار ور کی داغی دعوی دا ثبوت تا پارا غد دلائل پیش کی اقلیا نقلیا اقل نکار و اخل ازمہ کی اسمان تو گورا در مخ کی خلق کو کتابوں نو گورا ملائکو گوائیو گورا نا داغ دلائل اقلیہ نقلیہ دی کنا خپل خپل زیکی بدا یہ اسی ستاو سبیہ خیر تعریفو کما اصول نوے مکنا اب آگے کدن نوائیو دعوت سورت شیخ صاحب بدرس کے یوشانوی کتابوں نو کی بلشان لکلی زد دوال خبر راخ لما نا کتاب کی لکلی چیز بات دا توحید دی دا اللہ یو وال ثابتی الحمدللہ حمدو نٹول اللہ لدی ہر قسم صفت چھے دے خدای توب کار دا خدای توب صفت یوازی اللہ لدی اور پاگی دلائل بیا پیش کی اسماء اللہ دا اللہ دا نمونہ پیش کی زکا چھے اگر اللہ رب دے اگر رحمان دے اگر رحیم دے اگر مالک دے درس کے بیویل چھے اس بات دا توحید کی من کل الوجہ پا ٹول طریقو سر دا اللہ یو والی ثابتی اور پا شرک مانے رد بکی خوا اور ماخذ دا داوی الحمدللہ دے اور صورت خلاصہ خوڑے راسان دا اول آیت کے الحمدللہ کے دعوی دا بیا پاگی بانے دلائل دید رے رب العالمین دلیل لے ٹک شو الرحمن الرحیم دلیل لے مالک یوم الدین دلیل درے دلائل دی عقلیہ اور دا اسماء حسنان دی خواہ درے دلائل دی عقلیہ
اهدنا الصراط المستقيم کہ ہو تعلیم دو دعا دے گا نا ثم تعلیم الدعاء للتثبت او وپسی یاک نعبد و یاک نستعین کسے دے ثمرہ دلائل اللہ رب العالمین دے اللہ رحمان الرحیم دے اللہ مالک یوم الدین دے نسو چاہت دا سے دے نی اللہ تعالی عبادت کم بل چاہ رہنکم ستانو امونگ دا خدای تو سوال کیو دا بل چاہ رہنکم ٹھیک شو یاک نعبد و تعلیم دا دعا او تعلیم دا دعام دے او ثمرہ دلائل اہدنا صراط المستقیم ثمرہ دلائل دا غدا تعلیم دا دعا دعا ہوتے ویلے شئی یا کنابودو توحید دی پردے کے توحید فی العبودیت ٹکو میں بس بازے ٹیم پر سڑی باندے دا غرا شئی رب العالمین یو دلیل شو رحمان الرحیم بل دلیل شو مالک یوم الدین بل دلیل شو یا کنابودو دلائل ثمرہ دا یا کنابودو و یا کنستعین اہدنا صراط المستقیم تعلیم دا دعا دے دا ربط القلب دا پارا دا عقیدے دا مضبوطیا دا پارا دا زلو دا مضبوطیا دا پارا دعا اور صراط والذین انعمت علیہم را آغا خلق دے جی دعوت سورت منی توحید منی اللہ لہم غیر مغضوب علیہم مغضوبن علیہم آغا فرقہ دا اول دوالین دوالین دا دعا آغا فرقی دے جی دا اللہ توحید دا سورت دعوت نمانی خواہ دا ما مختلف کتابوں نے ہوئے ترے و سلو رو کتابوں نے دا خلاصہ ما جمع کردے سمہ ٹیم ہو شو چیانی اس میں انٹو شو کفو خمی نمرا بکافی سواب انشاءاللہ یا بدر استاسو بیار اس خواہ کے